د پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری دا کنٹ ہال نا کیمرہ برآمد شبرا تفصیل پدی معلومو د خپل همکار اللہ نور وزیر نا جی اللہ نور وزیر تفصیلات نو خبر کے پدیڑا جی بالکل نن چې کوم د سینیٹ خصوصي اجلاس ته آغاز شروع شوه دی چې کوم د حل برداري تقریبا آغا هم تر تر رسیدلې دی نو چې کوم اته تل وخت سینیټران وی دا غوې نه حل په مخه ستل شوه دی وو چې کوم د دستخطونو عمل دی آغا هم جاری دی خو نن چې کوم سینیټ حال کې چې کوم بوتنګ پولنګ هغه کې بقاعده دوه کیمرې هم برآمد کړي شوی دی استاد یې امري چې کوم د پیپلز پارټۍ نه تعلق لري هغه دا دعوا کړی دی چې سینیټ حال کې چې کوم دوه کیمرې دی آغا لگاولې شوی دی چې کوم ځای کې ووټ کاست کیږي هغه د نه دغه کیمرې برآمد کړی شوی دی او دنه علاوه چې کوم ساجي امر د پاکستان پیپل صحیح غړي هغه د پی ڈی ایم د کیمرې په حوالې سره دوی خبر کړی دی او دا هم هغه ویلي چې حکومت کوم دی هغه ډېر لوی هر دی مابي او چنن کوم چې کوم دی اجلاس نو کتي ایجنډا ته هغه هم ورته جاری کړی شوی و خصوصی اجلاس کې چې کوم د سینیټرانو نه د حل برداري تقریبا ورته کوم نور عمل چې هغه به هم سر ته رسولی شي هغې نه پس په اجلاس چې د لمونځ وقفه ده هغې لپاره به اجلاس متفق کولی شي هغې نه پس درې بجې چې کوم د چیرمن سینیټ او ډیپټي چیرمن سینیټ چې کوم خفیہ بیلټ سفر په ذریعه د ووټنګ عمل دی هغه به شروع کېږي خو ورته پوزیشن کوم د کیمرې د لګولو د وچ باندې چې کوم د دوی احتجاج دی هغه هم ریکارډ کړی دی او د دوی ترمن د اللہ نور وزیر تفصیلات لپاره اللہ نور وزیر خبرولو د پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری دعوی کړی چې سینیٹ ہال نا کیمرہ برآمد شبرا سینیٹ اجلاس کې په خفیہ کیمرہ باندې په سینیٹ اجلاس شروع کېدو کې شور شرابه جوړ شوی و رضا ربانی او اپوزیشن غړو ویل چې د پولنګ بوتھ کې د کیمرہ لګول د آئین او د سپریم کورٹ خلاف دی